ګډونو او د ګډون د کونې کونې نه څومره مشران او ځوانان راغلي دي، کاغذ عثمان نه راغلي دي، خپل کلي د طرفه خاص کر د شاګردینو له طرفه ستاسو له زړه د خلاصې شکریا ادا کوم. چې څنګه لالاجي خبره اتره وکړه نو دا مشران د الله پاکو عمر او ژوند کې زندګۍ کې د الله پاک برکت واچوي. چې کله داسې کله 502 مسله وشي که بله مسله وشي، خپل یو د پاسه زر کارونه پرېږدي او یو ته سوال نیت کوي، بل ته سوال نیت کوي. ولې چې په مرګونو کې، په دښمنو کې، په جګړو کې عزت وي، نو د رسپو مرګونو دنیا نه سوا عزت و. زما مر موږ ټول یو وروڼه یو، نو صرف او صرف دا الزام لګولو یا سیاست کولو یا کوم کولو، دا کم سے کم چې جرګه کې وینا دا مناسب نه دي کړی. سړی پاسي بار مطلب داری په بازار کې پاډا کې کوئی چیر پلانټي کو پکې سیاست کو ټانکی پکې نه پیسې وغواړي، نو چې څنګه لالاجي کوي چې 302 کې یا بل د یو پری کو مسله یې نو دې کې بیا سړی سیاست کوي یا مثال کو ته پیسې ټکې ټوټ کوي، نو خدای پاک دې دا دنیا هم تباه کړي، خدای پاک دې آخرت هم تباه کړي. تو د دواړو پری کو دا ډېره زیاته درنه مسله وه، 302 مسله وه، وخت یې کافي وشو. نورو دا راجنامه د مونږ ټولو مشرانو دی چې کم کم کسان راغلي دي، هر یو انسان نه، هر یو مسلمان نه د الله پاک یو یو قدم په نیکو کې واچوي. زه خپل له طرفه، خپل د کلي له طرفه، د ګډون نه او د عثمان نه، خاص کر د لیګ نه، زه د زړه د خلاصه ستاسو شکریا ادا کوم. نور دا روغه شوې ده، فی سبیل الله شوې ده، یو پیسه، یو ټکا، یو کاسیلا دا شی په کې نشته. نورو چې څه حلف ده یا فدی پس شرایطو باندې دا راجنامه شوې ده، هغه زمونږ د علما ناست دی، عبدالحادي لالا جي، تاج نبی خان لالا جي، علما زمونږ ټولو ناست دي. نو هغه تاسو ټولو ته وکاري، بلکې دا به د دنیا تقریبا کوټ کوټ ته په میډیا باندې ورسي. نو وګورئ که په دې کلي کې او په دې علاقه کې داسې زما ورونو د کومو مسلمانانو انخه دي، دا هغه د 302 ده، هغه د جیدار ده، هغه د بل ده، نو زه تاسو ته دا اپیل کوم، دا د تاسو ته درخواست کوم چې راپاسئ او د دواړو پریکو په منځ کې د سولې کوشش وکړئ. ولې چې الله پاک وایي چې سوله کې خیر دی، روغه کې خیر دی، او نو دې کې راپاسئ چې د کومو کلو کې، کومو ټپو کې، د چا ورانګان دي، او هغې کې دواړو پریکو ته کېږي چې رامته راشي. دا زموږ د ټولو علاقه پوره منه ده، کله او ان شاء الله کله پوره من کوي. تمہارے داسې خبرو کې چې کمې جاتې شوې، جاتې ده معذرت غواړم. والسلام علیکم.